السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمنو دی وحشی درندہ ظالم لا ساسو په خیال باندې کما سزا پکار ده د کمنټس په لار راشي او د خپل خیال شریک زه راځم او یو څو خبر پی سر کوم اول تاسو دا ویډیو وګورئ قاتلم پولیس سریام پانسینو شو نن ما سره وشو سار به بل سره وشي نو زه چیرې ما ته قاتل بلیو شي نو پانسی شي چې د حکومت وتر اسکار نه چې موږ خپل عوام لري دې به دغه وخت کې بیچې پاپا یا مورې او دې ظالمانو داسې ظلم وکړو دا دې لالک قدرمنو د وحشت درندګۍ چې دا کم تاریخ رقم شوی دی زما په سوچ او زما په خیال باندې هم دغسې د سزا یو نوی تاریخ رقم کول پکار دی او دې د چارسدې په چوک کې سر عام لړول پکار دی او بیا د دنه لګ لګ غوخه اغاره کول پکار دی او سپوتا چې واچول شي چې د آینده د پاره یو داسې وحشی درنده داسې کار نه کوي او د خپل بچی سره بیا داسې ظلم نه کوي لکه دومره پورې ډراما باز اداکار چل باز چې د میډیا پلواندې باندې دا کمی اوخ کې سسولی او سسیوي او د هغې په شا باندې د کم کردارو نو د هغې نه په سوچنده باندې دله خطرناکه سزا پکار ده چې د آینده د پاره یو داسې وحشی درنده د خپل بچی سره داسې عمل ونکړي زما په خیال باندې مونږ چې په قربانۍ کې کم سارویم الالو نو د هغې سره مونږ اوخ کې تویلې جړلې مته او دې ظالم چې نو خپل لور دومره په بې دردۍ سره او په سختۍ سره الاله کړه یقینا چې د هغې په دغه دوران کې به هغه درد څنګه و هغه تکلیف پی څومره و د هغې په ذهن کې به هغه خبرې سستاوې دی چې کم کار یو پردی کس نه کوي هغه زما پلار لګیا دی او په کومه طریقه باندې کوي یقینا ستاسو د کمنټس په انتظار به یم چې دی درنده له دې ډرامه باز له دې چل باز له دې وحشي له دله کومه سزا پکار ده.